بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمونږ نن لیکچر نمبر 3 کلاس 11 او چپټر نمبر 1 زمونږ چې کوم ټاپک دی نن به موږ کور کوو فزیکل کوانټیټیز او د هغې سره اس آی سیسټم. سټارټ اخلو. میجرمنټ څه ته وایي؟ میجرمنټ عام لایف کې که موږ وګورو هر کار موږ کوو نو بغیر د پیمایش نه بغیر د میجرمنټ نه زموږ څه کار نه کېږي. No, measurement موږ داسې ډیفاین کوو the comparison of an unknown quantity with some standard quantity of the same kind is called measurement. مطلب دا شو د خبرې چې زموږ سره به یو سټینډرډ یو سټینډرډ کوانټیټي وي، یو بنیادی کوانټیټي وي. دغه بنیادی کوانټیټي ته به موږ یونټ هم وایو. زموږ سره به یو بنیادی سیز مینز یو نون سیز وي او د دې سره به نور فزیکل کوانټیټیز موږ راخلو، خو دا نور فزیکل کوانټیټیز دا به انونی خو of the same kind. سیم کاین مطلب دا دی چې که فرض کوو موږ یو نون کوانټیټي راواخلو میټر او د دې میټر سره موږ کمپیریزن کوو د کپړې، نو دا میټر دا یو نون کوانټیټي ده، دا یو سټینډرډ شو او دا کوم کپړه چې د دې سره موږ کمپیر کوو نو دا یو ان نون کوانټیټي شوه. نو د دې نون او د ان نون سیزونو په خپل منځ کې موږ کمپیریزن وکړو، دې ته موږ میجرمنټ وایو. چې کله موږ یو نون کوانټیټي او ان نون کوانټیټي د یو بل سره کمپیر کوو. اوس که موږ داسې وکړو چې موږ میټر راواخلو او په دې باندې موږ الوګان میجر کوو، نو دا سیم کاینډ نه شوه. لکه مطلب دا دی چې ته یو دوکاندار له ورشي او هغه ته ته ووایي چې ما له یو 2-3 ګزه الوګان راکړه، د خبرې مینینګ نه جوړېږي، مطلب د دې نه جوړېږي. نو سیم کاینډ په دې کې ضروري دی. نو چې کله موږ د یو نون کوانټیټي د یو سټینډرډ او د ان نون فزیکل کوانټیټیز په خپل منځ کې کمپیریزن وکړو، دغې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو میجرمنټ. اوس دا نون کوانټیټي چې موږ یادو، دا سټینډرډ چې موږ یادو، دغه سټینډرډ کوانټیټي اصل کې څه شی دی؟ یونټ دی. یونټ څه شی دی؟ د سټینډرډ with which physical quantities are compared are called units. یونټ چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا داسې سټینډرډ دی، دا داسې یو نون سیز چې نور سیزونه موږ راواخلو او د دې سره کمپیریزن وکړو، دغې ته موږ څه وایو؟ یونټ وایو. فار ایگزامپل زه وایم چې زما دا کوم مارکر دی دا 5 سانتي میټر دی. اوس که دلته موږ وګورو دا سانتي میټر د دې سره یونټ راغی. که زه وایم دوکاندار ته وایم چې ما له 2 kg اپلز راکړه، اوس دا kg دغلته څه شی دی؟ دا یونټ دی، دا یو سټینډرډ دی او د دې سره موږ دغه اپل څه کوو؟ دا موږ راخلو او د دې کمپیریزن کوو. که د مارکر سچویشن موږ واخلو، دې مارکر زه وایم چې 5 سانتي میټر دی، نو د 30 سانتي میټر موازینه ما وکړه د چا سره؟ د لینز سره، نو دغې ته موږ به یونټ وایو. څومره چې فزیکل کوانټیټیز دي نو هغه به موږ ظاهره په میګنیچیوډ باندې. نو دا میګنیچیوډ څه شی دی؟ A number expressed with a proper unit. کله چې موږ یو نمبر او د هغې سره یو خاص یونټ ولګوو، دغې ته موږ څه وایو؟ میګنیچیوډ ورته وایو. لکه فار ایگزامپل 3 kg 5 سانتي میټر کرنټ راغی، 5 امپیر کرنټ دی، 2 امپیر کرنټ دی، دا ټوټل چې کوم دی نو دې ته موږ وایو میګنیچیوډ. میګنیچیوډ معنا عام طور باندې اخلو موږ مقدار د یو سیز مقدار. نو میګنیچیوډ دا یو نمبر یي، خو دغه نمبر سره بیا موږ یو خاص یونټ لګولی او دې ته په شریکه باندې موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو میګنیچیوډ. فار ایگزامپل 3 یو نمبر دی او kg یونټ دی، په شریکه باندې دې ته موږ څه وایو؟ میګنیچیوډ. اوس راځو موږ فزیکل کوانټیټیز. فزیکل کوانټیټیز څه شی دي؟ یاد ساتئ هر هغه کوانټیټیز چې د هغې موږ ابزرویشن هم کولی شو او هغه موږ میجر کولی هم شو، دغې ته موږ وایو فزیکل کوانټیټیز. هغه کوانټیټیز چې موږ ابزرویشن کولی شو او هغه موږ میجر کولی شو، دغې ته موږ فزیکل کوانټیټیز وایو. فار ایگزامپل لینث شو، ماس شو، ټایم شو، ایریا ایټسټرا، ډېر زیات دي، هغه فردر موږ ایکسپلین کوو، نو دې ته موږ وایو فزیکل کوانټیټیز. هر هغه څیز چې د هغې موږ پیمایش نشو کولی، ابزرویشن یې کولی شو، لیدی شو، خو د هغې موږ پیمایش نشو کولی، هغې ته موږ نان فزیکل کوانټیټیز وایو. فار ایگزامپل په هغې کې راځي هیوینس دی، سیډنس دی، کرای، لاو، هیټ ایټسټرا. دا شو فزیکل اینډ نان فزیکل کوانټیټیز. د فزیکل کوانټیټیز به څه ټایپس دي، هغې ته موږ راځو 1 by 1 موږ وایو. زموږ چې نن کوم کلاس دی نو په هغې کې به موږ فزیکل کوانټیټیز د هغې ټایپس دا به هم سټډي کوو. نو بیس آر فنډامنټل کوانټیټیز، اورنی چې کوم ټایپ دی د فزیکل کوانټیټیز نو هغې ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز یا فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز. دا زموږ څه یو بنیاد دی او دغه بنیاد به فردر موږ یوز کوو، د دغې نه به نوي څیزونه بیا جوړوو. نو که پراپر د دې ډیفینیشن موږ کوو، نو یو اسان ډیفینیشن ما لیکلی دی، هغه کوانټیټیز چې په کم تعداد کې دي، ساینټسټو زموږ دپاره سجست کړي دي او د دې په رڼا کې نور کوانټیټیانې موږ ډیفاین کولی شو، دغې ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز. دا صرف او صرف په تعداد کې 7 کېدی شي او هغه کومه دي؟
length, mass, time, temperature, electric current, luminous intensity, amount of a substance. تقریبا د ریپانچ نمبر پورې ټوټل کلیئر دی لومینس انټنسټي یو لومینس ابجیکټ یو نان لومینس ابجیکټ لومینس ابجیکټ هغه ابجیکټ ته چې هغه خپل اون لایټ پیدا کولی شي فار ایگزامپل د سن خبره موږ سن یو لومینس ابجیکټ دی خپل رڼا پیدا کوي په خپل خو که موږ له مون خبرو کوو مون یو نان لومینس دی بس انټنسټي مطلب شدت کله چې د دې یونټ موږ کوو هلته به دا موږ بیا کلیئر کوو چې یو 3 ډایمنشنل انګل دی او هغې نه په پر سیکنډ کې څومره لایټ پاس کېدی شي نو هغه بیا د لومینس انټنسټي یونټ مونږ کنسیډر کوو کومې ته چې کنډیلا سی ډي باندې ریپرزینټ کوو ها اماونټ اف سبسټانس د دې لپاره الریډي مونږ مول یوز کوو نو د یونټس کې به دا ایکسپلین کوو دا 7 چې کوم دي نو دا زموږ سره بیس کوانټیټیز دي خو بیس کوانټیټیز د 7 نه سیوا کېدی شي او نه 7 نه کم کېدی شي دوی نمبر باندې راځي ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز دا هغه کوانټیټیز دي چې کله مونږ یو بیس کوانټیټي راواخلو په بل بیس کوانټیټي باندې ډیوایډ کوو یا یو بیس کوانټیټي راواخلو او بل بیس کوانټیټي ول ضرب ورکو کوم نوې کوانټیټي چې جوړ شي دغه نوې کوانټیټي د موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز یعنی زموږ بنیاد هغه بیس فزیکل کوانټیټیز شو خو دغه بیس فزیکل کوانټیټیز دا مونږ فردر چې کوم دي د دې نوې کوانټیټیز جوړولې شو هغه نوې کوانټیټیز د موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ډیر زیات دي خو سمپل ایریا شو سپیډ شو والیوم شو ایټسټرا بو کې چې هر ټاپک مونږ کوو نو الریډي د هغې سره مونږ د هغې کوانټیټي دا به مونږ ریپرزینټ کوو نو چې څومره مخکې مونږ ځو هغومره ډېر کوانټیټیز به یادوو ښه بل دلته یو پوینټ کلیئر کوم بیا سپلیمنټري کوانټیټیز ته راځم دلته عام طور باندې سټوډنټان دا کوېسچن کوي چې د بیس کوانټیټیز ډیفینیشن ته کوم وګورو او دلته بیا راشو دلته لیکل شوی دی الکتریک کرنټ نو دغه ډیفینیشن نه سیټسفای کوي مطلب دا کرنټ که بیسیکلی موږ وګورو نو د کرنټ فارموله دا I is equal to Q divided by T یعنی چارج چې په ټایم باندې ډیوایډ شي نو دغې ته موږ کرنټ وایو نو پکار دا چې دا موږ راوستې وی او دا موږ په ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز کې ایښودی وی او دغه شانتي چارج چې کوم دی نو چارج په خپله دا چارج په خپله دا ډیرایوډ کوانټیټي ده حالانکه سوري چارج چې کوم دی په خپله ډیرایوډ کوانټیټي ده او که تاسو د دې یونټ وګورئ نو هغه ډیرایو شوی دی نو ولې دا موږ په بیس کې نه ایښودو نو د دې سمپل انسر دی 1960 کې چې کله انټرنیشنل کانفرنس شوی و FBISE سیسټم هغه الریډي موږ ایکسپلین کوو نو د هغه وخت مطابق او سمپلی که نن سبا موږ وګورو نو دا الکتریک کرنټ دا یو نون کوانټیټي ده او چې کوم چارج دی نو دا ان نون کوانټیټي ده نو د هغه وخت مطابق د ساینټسټو د کرنټ په بیس کوانټیټیز کې ځکه ایښودی دی چې دا یو نون کوانټیټي وه هر چا دا پېژندله خو دا چارج چې کوم دا یو ان نون کوانټیټي وه نو که دلته موږ دا خبره وکړو چې کوم نون کوانټیټیز دي دغه بیس فزیکل کوانټیټیز دي چې کوم نون د هغه وخت مطابق یا اوس موږ د نون دي نو دا بیس کوانټیټیز دي او کوم چې ان نون دي کوم به چې بیا موږ انټرم او بیس کوانټیټیز لیکو نو هغه ته به موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز خو اوس دریم نمبر باندې راځي سپلیمنټري کوانټیټیز دا هغه کوانټیټیز دي چې دا نه بیس فزیکل کوانټیټیز دي او نه دا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز دي دا پیور جیومټریکل کوانټیټیز دي چې یو ته موږ وایو پلین انګل او بل ته موږ وایو سالید انګل نو دغه پیور جیومټریکل کوانټیټیز ته به موږ وایو سپلیمنټري کوانټیټیز نو ډیفینیشن به داسې کوو هغه کوانټیټیز چې نه بیس کوانټیټیز دي او نه ډیرایوډ کوانټیټیز دي دغې ته موږ سپلیمنټري کوانټیټیز وایو خو یاد ساتئ په 1995 کې چې کله دوباره کوم کانفرنس شوی نو د هغې مطابق سپلیمنټري کوانټیټیز دي واپس انکلوډ کړل په ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز کې خو فلحال زموږ د بوک مطابق هغې ته موږ وایو سپلیمنټري کوانټیټیز سپلیمنټري کوانټیټیز دغه دوه دي یو پلین انګل دی بل سالید انګل دی اوس راځو زموږ چې کوم اصل ټاپک دی سیسټم اف یونټس سیسټم اف یونټس ترازو خو د هغې نه مخکې لږ د دې لپاره بیکګراوند جوړو د دې سیسټم اف یونټس نه مخکې CGS سیسټم FBISE سیسټم MKS سیسټم مختلف قسمه سیسټم اف یونټس په دنیا کې موجود دي CGS سیسټم دا یو سیسټم و چې دا برټش والا برطانیې والا یوز کوو FBISE سیسټم چې کوم دی دا نن سبا امریکا والا ډېر زیات یوز کوي او دا FBISE سیسټم په هغه وخت کې برطانیه والا او سپیشلی د برطانیه چې کوم کالونیز وو مطلب پاکستان انډیا برصغیر چې څومره وو څومره چې د برټش امپایر کوم ځای کې د هغو حکومت ولو هلته FBISE سیسټم هغوی یوز کوو MKS سیسټم زیاتره یورپین کنټریز والا یوز کوو او دا څه شی دی لکه فار ایگزامپل CGS سیسټم لینث ماس او ټایم د دې لپاره دا یونټس یوز کېدل دا ډېر زیات کامن دي دا درې لکه موږ وګورو چې په CGS سیسټم کې د لینث لپاره سنټیمیټر یوز کیږي نو په FBISE سیسټم کې ولا فوټ یوز کیږي او په MKS سیسټم کې د هغې لپاره میټر یوز کیږي نو سنټیمیټر فوټ میټر درې ډیفرنٹ سیزونه راغلل دغه شانتي ګرام پاوند او کیلوګرام
او سیکرټ خو د درې وړو سیم دی. نو په دغه ټیم کې یو مس کنسپشن یو کنفیوژن کریټ شو که فار ایگزامپل د یو کنټری والا یو کس دی او د بل کنټری والا سره ټریډینګ تجارت کوي یا مطلب سر ریسرچ کوي ساينس کې چې کوم دی د ساينس مطابق سر ریسرچ کوي لیبارټریز کې او دغلته یو چې کوم دی هغه فار ایگزامپل سنټیمیټر پیج فار ایگزامپل یو کس د میټر پیجنی فوټ پیجنی سنټیمیټر نه پیجنی یو پیجنی دوه نه پیجنی دوه پیجنی یو نه پیجنی نو په دغه ټیم کې یو کنفیوژن کریټ کیږي دا خلک چې کوم دی د دې کیلکولیشن هغه بیا پاسیبل نه دی دغه یو میس کنفیوژن نو د دې میس کنفیوژن د ختمولو لپاره د دنیا دغه وخت چې کوم ساينټیسټ او کوم خلکو او خيار خلکو دانشمن هغه ټول شو او په 1960 کې یو انټرنیشنل کانفرنس وکړو دا هغه کانفرنس مطابق دی ویل چې موږ د یونټس لپاره داسې یو سیستم رایج کوو چې آل اوور دی ورلد هغه نونی د هر چا خپل مرزي ده فار ایگزامپل زه یوز کوم زما مرزي ده زه د فار ځان لپاره یو کنوینینټ یونټ یوز کوم هر قسمه یونټ یوز کولای شم په فرض که زه ساينس ته راځم نو زه به صرف اس آی سیستم یوز کوم دغه شانتي که یو کنټری والا دی بل کنټری والا دی د خپل مرزي یونټ سیستم اف یونټ یوز کولای شي خو چې کله انټرنیشنل سیستم ته خبره راشي نو البته به صرف او صرف بیا مونږه اس آی یونټس یوز کوو او دا هغه یونټس دي چې آل اوور دی ورلد دا به هر څوک پیژني نو ډیفینیشن ته مونږ راشو اس آی سیستم اف یونټس شری دا یو مکمل سیټ دی د یونټو د ټوټل فزیکل کوانټیټیز لپاره څومره چې فزیکل کوانټیټیز دي څومره چې میجریبل کوانټیټیز دي دا هغه ټولو د میر کولو لپاره چې کوم یو سیټ دی د یونټو دغه ته مونږ سوایو سیستم اف یونټس خو ضروري دا خبره نه ده چې په سیستم اف یونټس ته له هر کوانټیټي هغه څه کې ډیفاین کی سیستم اف یونټس کې به مونږه سپیسیفیک کوانټیټیز دي چې هغه ته مونږ بیس یونټ وایو دغه بیس یونټ به مونږ ډیفاین کوو او دغه بیس یونټ به بیا زمونږ بنیادی او چې کله مونږ یو ډرایوډ کوانټیټي ګورو نو هغه به مونږ ان ټرم اف بیس یونټ لیکو نو البته به هغه به مونږ ډیفاین کولای شو نو هر یو کوانټیټي اس آی سیستم ډیفاین کوي نو خو سپیسیفیک یونټس دي چې هغه دی اس آی سیستم زموږ لپاره ډیفاین کړل نو بس اس آی سیستم یعنی سیستم انټرنیشنل کې د ټونه اورنه چې کوم پوینټ دی هغه دی بیس یونټ بیس یونټس ته وایي the units of base physical quantities are called base units simple خبره ده آسان ډیفینیشن مې لیکلې دی چې د بیس فزیکل کوانټیټیز څومره یونټس دي نو هغه ته موږ بیس یونټس وایو لکه فار ایگزامپل موږ لیکلې بیس فزیکل کوانټیټیز کې په اول نمبر باندې لینث دی نو د لینث یونټ موږ لیکو میټر small m باندې به ریپرزینټ کوو یاد ساتئ د یونټ او د یونټ نیم د یونټ چې څومره سیمبل دي د دې د لیکلو خپل رولز دی هغه الریډي موږ په روان کلاسز کې کلیر کوو سمال ام دی ولیکو ماس دی کې جی دی د لپاره د سهولي کما سمال کې او جی دغه شانتي ټایم دی نو ټایم لپاره موږ لیکو سمال ټي او دغه شانتي ټمپریچر دی نو ټمپریچر بیا ریپرزینټ کیږي ټمپریچر چې کوم یونټ دی نو هغه کیلوین هغه ما ولیکو په کیپټل کې باندې ریزن د دې څه دی دا به هلته کلیر شي موږ ته چې کله یو یونټ سیمبل موږ لیکو او هغه د ساينټیست نیم امینو هغه بیا موږ په کیپټل باندې لیکلی شو دا سمال دی او دا کیپټل دی د خیال کوئ او بل چې کوم دی موږ سره راځي الکتریک کرنٹ اوس د الکتریک کرنٹ یونټ امپیر دی خو امپیر سمال ا نه لیکم کیپټل ا لیکم ریزن د قسم دی چې امپیر د ساينټیست نوم هم دی نو فول نیم چې لیکو په سمال ا باندې لیکو خو چې کله سیمبل لیکو نو په کیپټل باندې لیکو او دغه شانتي لومینس انټنسټي نو سی ډي سمال سی او ډي سی ډي کنډیلا او اماونت اف سبستانس دا غي یونټ سره مول دا 7 چې کوم زموږ سره یونټس دي د ته موږ وایو بیس یونټس د نمبر باندې موږ راځو ډیرایوډ یونټس لا ډیرایوډ یونټس څه شي موږ الته الریډي ویل چې یو بیس کوانټیټي په بل بیس کوانټیټي باندې ډیوایډ کی دا هغه نوې کوانټیټي جوړیږي هغه ته موږ سوایو ډیرایوډ کوانټیټي دلته موږ وایو چې یو بیس یونټ په بل بیس یونټ باندې ډیوایډ شي نوې کوم یونټ راشي هغه ته موږ وایو ډیرایوډ یونټ دلته موږ سٹارټ اخلو د یو سو فار ایگزامپل یو سو کوانټیټیز د هغه یونټس موږ ډیرایو کوو خو که ډیفاین کوو نو په اسانه باندې ډیفاین کولای شو د یونټس اف ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز آر کالډ ډیرایوډ یونټس د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې کوم یونټس دي هغه ته موږ سوایو the derived physical quantities unit ته موږ وایو derived units for example start موږ اخلو د بوک مطابق زه یو څو تاسو لیکم اولنی نمبر باندې موږ اخلو ایریا for example ایریا د دې یونټ derived unit دی ول یونټ دی د هر څه به موږ فارموله یادو د ایریا فارموله د length multiplied by width موږ length ویلې شو length multiplied by length که width موږ لیکو د هغه یونټ میټر دی الریډي موږ یوز کوو
د لینث یونټ مونږ ویلې دی په بیس یونټس کې چې هغه میټر دی میټر ملټیپلایډ بای میټر نو د دې نه جوړیږي میټر سکویر نو میټر سکویر د ایریا یونټ دی او دا کوم یونټ دی ډیرایوډ یونټ دی نمبر 1 نمبر 2 که نمبر 2 باندې موږ خبرو وکړو د والیوم فار ایگزامپل والیوم یاد کومګه نو والیوم length multiplied by width multiplied by height درې وړو ته موږ length هم ویلې شو د length unit meter دی د width unit هم meter دی د height چې مېر کو هم په meter مېر کو نو د راشي meter cube د volume unit meter cube دی او derived unit دی دغه شانتي په 3 نمبر باندې موږ یاد کو speed یا velocity speed به زه ولیکم speed او د velocity same unit راځي نو speed موږ ویلې چې څومره distance کور کیږي divide by per unit time دا فارمولا شو distance چې کوم دی هغه موږ already مې کو په سره دی په میټر باندې او ټایم مې کو په سکند باندې نو میټر پر سکند میټر پر سکند دا یو derived unit شو دغه شانتي مخکې موږ لاړ شو نو acceleration څلورم نمبر باندې وکړم acceleration acceleration فارمولا څه ده موږ فارمولا ولیکو velocity change in velocity divided by time سیمبل بدل ته ولیکم چې velocity unit دی یا د speed unit دی هغه موږ الریډي لیکل میټر پر سکند او divide by the time لپاره اگین سکند دا راشي میټر پر سکند سکوير یا د acceleration derived quantity د دې چې کوم یونټ دی نو هغه شو derived unit شو دغه شانتي د دې مخکې کوم موضوع 5 نمبر باندې force دی force چې کوم دی دا برابر دی according to newton second لا موږ ویلي F is equal to ma یو ماس دی د ماس یونټ هغه kg دی او د acceleration یونټ څه دی میټر پر سکند سکوير یعنی مطلب دا شو چې د force چې کوم derived یونټ دی نو هغه کیلوګرام میټر پر سکند سکوير دی اصل کې خو دې ته موږ به نیوټن هم وایو خو نیوټن د دې SI یونټ دی او derived quantity derived یونټ چې کوم دی د کیلوګرام میټر پر سکند سکوير دغه شانتي کوم یاد کو pressure 6 نمبر باندې مزه یاد کما pressure فارمولا څه چې کوم دی نو د pressure موږ ته پته راځي دا برابر دی د force per unit area نو force unit موږ ولیکو هغه سره کیلوګرام میټر پر سکند سکوير دا سکند سکوير په ډیویژن کې ولیکو لکه آسان شي او د ایریا یونټ دی میټر سکوير سکوير او میټر کټ شو چې کوم یونټ راغی هغه راغی کیلوګرام میټر په برابر کېږي پر میټر او د تبراشي پر سکند سکوير دا راغی زموږ سره د pressure unit لکه زه به خالی کو یو څه راکو density unit چې د density derived unit څه شی نو density فارمولا دا mass per unit volume دلته کوم وګورو د mass unit کیلوګرام دی او د volume unit هغه سره میټر کیوب دی نو موږ لیکلی شو چې کیلوګرام پر میټر کیوب دا density unit دی دا راځي زموږ په 7 نمبر باندې په 8 نمبر باندې frequency unit find کو frequency نو frequency فارمولا دا 1 over time period یعنی 1 over second او second چې بهر لاړ شي نو پر second دا د دې څه یونټ شو یو دوه یونټ چې راځي 7 نمبر باندې انرژي کیپاسټنس او ریزिस्टेंस دا دوه یونټ کوو بس کو فار ایگزامپل موږ وایو چې د انرژي یونټ فایند کوو نو انرژي یاد ساتئ که تاسو کاینټیک انرژي یونټ ډیرایو کوئ کله پوتنشل انرژي ایون اف کله ورک کمباین کوو نو دې درې ون سیم یونټ راځي نو په فار ایگزامپل موږ ولیکو kinetic energy دا فارمولا دا 1 over 2 mv square دی یونټ به موږ لګو 1 over 2 کانستنټ ویلیو دا کیلوګرام د ماس لپاره او velocity یونټ د میټر پر سکند خو د خپل سکوير په واخلو دینه جوړ شي کیلوګرام میټر باندې سکوير راشي میټر سکوير او پر سکند سکوير او دې ته موږ جول وایو او جول بیا SI یونټ دی د انرژي چې کومه derived unit دی نو هغه سره راغی د انرژي derived unit راغی کیلوګرام او میټر سکوير پر سکند سکوير دا راغی دغه شانتي په 8 نمبر باندې موږ وایو resistance unit به څنګه فایند کوو resistance نو په کار دا چې موږ د resistance فارمولا ټول اول یادې resistance فارمولا دا resistivity length divided by area یو equation خو ما سره دا شو که فرض کړه دې equation کې زه پوټینګ کوم نو اول به ماته د resistivity unit پکاري او length خو already meter of the area meter square شو نو زه به یو کوم چې دې نه به resistivity فایند کوم resistivity چې فایند کوم a به multiplication راشي l به division راشي نو RA divided by L
دا څه شو دې له به زه ورکړم equation number 2. اوس یاد ساتئ R چې کوم دی د اوم لا مطابق V is equal to IR resistance دی نو کله دې نه موږ R find کو نو R به برابر شي د V divided by I دې له به زه ورکړم equation number 3 یعنی V is equal to IR voltage چې په کرنٹ ډیوایډ کړل موږ resistance راکړي دا ویډیو به موږ پوت کو په equation number 2 کې equation number 2 becomes rho به برابر شي R به زه کو V divided by I او A divided by L په خپل ځای راغلی اوس د دې یونټ لګو د voltage unit already old دی د current unit ampere دی او د area unit meter square او د length unit هغه سره meter دی نو meter او meter square دا به ولې څه کو کاټ کو چې کومه پاتې شو هغه دلته لیکم چې rho is equal to u or پاتې شو divide by ampere پاتې شو او بره چې کوم دی نو هغه څه پاتې شو بره د اور څخه meter پاتې شوی دی لاندې صرف ampere پاتې شو اوس اور چې کوم دی دا موږ ته پته ده په خپل برابر دی د جول پر کولم دسی به لیکو چې اولټ دا برابر دی د جول پر کولم بر میټر په خپل ځای راغی لاندې امپیر په خپل ځای راغی دې له به زه ورکړم equation number 4 اوس یاد ساتئ مونږ دا ویلي چې کرنٹ I is equal to Q by T نو که Q د دې موږ فایند کو نو Q is equal to I multiplied by T یعنی کولم برابر شو د امپیر multiplied by second په دې په ځای به دا ولیکو نو equation number 4 becomes equation number 4 به څنګه شي دا به راشي جول په خپل ځای باندې میټر په خپل ځای باندې ډیوایډ د کولم په ځای باندې ولیکو امپیر سیکنډ او ډبل امپیر په خپل ځای راغی دا چې موږ یو ځای کو د جول په ځای به ولیکم کیلوګرام او میټر دا بر په خپل ځای کیلوګرام میټر سکوير پر سیکنډ سکوير دا د جول ویلیو ده او ډبل میټر وسه هم راغی په خپل ځای باندې ډیوایډ بای دلته سره راغی ا او ا امپیر سکوير او ډاټ سیکنډ دلته چې کوم کټ کیږي یو ځای کیږي هغه به یو ځای کو دا یونټ چې کوم دي دا به یو ځای کو د دې نه مسلو شي دا به سره راشي چې کیلوګرام میټر سکوير او میټر دا به شي میټر کیو او a square چې بر راوځي چې a power minus 2 او s power minus 2 s power 1 چې بر راشي s power minus 1 به شي چې یو ځای شنو s power minus 3 دا زموږ سره راغی equation number 5 دا equation number 5 دا ما فایند کړه د r value د r value بر واخلو او پټ به کوچرته په equation number د resistivity value را سوري دا د resistivity value دا به هغه د پټ کو equation 1 becomes 1 به زه واپس ولیکم چې r resistance unit find کو resistivity unit راغله کیلوګرام میټر کیوب او a power minus 2 او s power minus 3 دا زموږ صرف او صرف د دې ویلیو راغله د l لپاره به ولیکو د l لپاره ولیکو میټر ډیوایډ بای د ایریا لپاره به ولیکو میټر سکوير چې کومه کټ کیږي هغه کټ کو دته میټر دته به کټ کول له آسان شي میټر سکوير د میټر سکوير 2 میټر 2 د کټ شنو یو پاتې شو دلته دا 2 میټر او دلته 2 میټر دا د یو بل څخه کټ شو یو میټر بدل ته پاتې شي باقي څه به کینه کټ کیږي نو سی ولیکو چې r دا برابر شو کیلوګرام یو میټر دا پاتې شو یو میټر وسره راغلی دا نه کټ شوی دا دی خو نه کټ شو نو دا راغی میټر سکوير او a power minus 2 او s power minus 3 دا زموږ سره راغی د ریزिस्टेंस یونټ دا شانتي سمپل یو فایند کوما څنګه فایند کو د پیراډ یونټ نو پیراډ چې کوم دی دا برابر دی د کولم ډیوایډ بای اولټ او اولټ چې کوم دی په خپل برابر دی د جول پر کولم نو د اولټ په ځای ولیکو جول پر کولم دا به لاړ شي نو کولم سکوير ډیوایډ بای جول اوس ها کولم الته بر مون فایند کو چې کولم برابر دی امپیر ملټیپلایډ بای سیکنډ نو چې کولم باندې سکوير اخلي نو په a هم سکوير اخلي په a سکوير اخلي نو f به برابر شي دا موږ شروع کړل 9 نمبر باندې پیراډ f به برابر شي a سکوير او s square او divide by the joule value ولیکو کیلوګرام میټر سکوير پر سیکنډ سکوير دا چې موږ یو ځای کو کیلوګرام چې بر راشي نو kg پاور -1 بشي m سکوير چې بر راشي نو m پاور به -2 شي اوس دلته یاد ساتئ a سکوير بر په خپل ځای باندې به پاتې شي او s پاور -2 دا چې بر راشي نو s پاور 2 او s پاور 2 الریډي برشته نو s پاور 4 دا زموږ سره راغی د فیراډ دا زموږ سره یو څو کامن یونټ شو چې کوم په بوکس کې ډېر زیات ورکړل شوي نو هغه ما تاسو ته ډرایو کړو البته کله چا داسې څه کوېسچن وي داسې یو یونټ وي چې هغې ته په ډرایویشن کې مسله نو ما ته کمنټ کوئ انشاءالله تاسو په نیکسټ ویډیو کې هغه زه ډرایو کړم